محمد مصطفى تا شمس قمر چرتا راسی محمد مصطفى تا شمس قمر چرتا راسی انباری زلف تائے شام و سحر چرتا راسی انباری زلف تائے شام و سحر چرتا راسی رسول الله منم بشر دے خویو داسی بشر رسول الله منم بشر دے خویو داسی بشر رسول الله منم بشر دے خویو داسی بشر قدرس جہان کی ورتا جن او بشر چرتا رسی محمد مصطفى تا شمس قمر چرتا راسی محمد مصطفى تا شمس قمر چرتا راسی انباری زلف تائے شام و سحر چرتا راسی انباری زلف تائے شام و سحر چرتا راسی عین چی د پاک الله دې در کړی دې هغه عین چی د پاک الله دې در کړی دې هغه عین چی د پاک الله دې در کړی دې تو هغه ته نور سترګو نظر چرته رسی محمد مصطفى تا شمس قمر چرتا راسی محمد مصطفى تا شمس قمر چرتا راسی انباری زلف تائے شام و سحر چرتا راسی انباری زلف تائے شام و سحر چرتا راسی کامل چه انتها تا پا مسجد نبوی هغه کامل چه انتها تا پا مسجد نبوی هغه کامل چه انتها تا پا مسجد نبوی هغه تا نور هنر مند هنر چرتا راسی محمد مصطفى تا شمس قمر چرتا راسی محمد مصطفى تا شمس قمر چرتا راسی انباری زلف تائے شام و سحر چرتا راسی انباری زلف تائے شام و سحر چرتا راسی د انبیاء و شهنشاه دلاسانی پیغمبر د انبیاء و شهنشاه دلاسانی پیغمبر د انبیاء و شهنشاه دلاسانی پیغمبر شبی معراج تیس پر لے او اختر چرتا رسی محمد مصطفى تا شمس قمر چرتا راسی محمد مصطفى تا شمس قمر چرتا راسی انباری زلف تائے شام و سحر چرتا راسی انباری زلف تائے شام و سحر چرتا راسی زما په خیال د مدینه منوره خکروتا زما په خیال د مدینه منوره خکروتا زما په خیال د مدینه منوره خکروتا کشکول په غاړه مستانه قلندر چرته رسی محمد مصطفى تا شمس قمر چرتا راسی
محمد مصطفى تا شمس قمر چرتا رسی انباری زلفو تا شام و سحر چرتا رسی انباری زلفو تا شام و سحر چرتا رسی شام و سحر چرتا تا دخدای پا کتاب کی ټول نظام روان دی التا د خدای په کتاب کې ټول نظام روان دی التا د خدای په کتاب کې ټول نظام روان دی قرآن خطاب جعفر او زور چرته رسی محمد مصطفى تا شمس قمر چرته رسی محمد مصطفى تا شمس قمر چرتا رسی انباری زلفو تا شام و سحر چرتا رسی انباری زلفو تا شام و سحر چرتا رسی شام و سحر چرتا رسی په اواز د جناب جزای خاکسار چمکلی وسر